یا لقراشه دا زی هم دے باس گوری کان الناس امتا واحدا فبعث اللہ النبیین مبشرین و منذرین دے ترجمہ میں استل پکار دی او پدے اعتراض دے غد فقولم پکار تاسو گورے جی قرآن وی کان الناس امتا واحدا لاول خردے ترجمو گورے چی کان الناس امتا واحدتا مدارک ترجمہ کی متفقین علی دین الاسلام امت واحدہ سمانا کان الناس متفقین علی دین الاسلام دروح المانی ترجمہ گورا کان الناس امتا واحدتا متفقین علی التوحید الى زمن نوح کان الناس متفقین علی التوحید الى زمن نوح نوح علیہ السلام زمانے پر کیا شرک نہ پیجن طول متفق پر توحید شرک بنیاد چکے خودے شو پر زمانے دے نوح علیہ السلام چکے خودے شو نوح علیہ السلام زمانے پر متفقین علی التوحید فبعث اللہ النبیین فدی اعتراض دے کہ ارکل تمام دنیا متفقہ پر توحید وا نو باسد نبیان تحجد صفاتش دان لگی فبعث اللہ النبیین کے متفقہ للتوحید نو باسد انبیاء تک مجد فاتش بچے دا با الرسولگی مخ اندماجوں کا تقدیروں کا کان الناس امتا واحدتا الى زمن نوح فاختلفوا فی زمن نوح فاختلفوا فی زمن نوح شرک بنیاد کے خودے شو ہوئے فبعث اللہ استیق شو خبر اللہ انبیاء لےگل مبشر منذر مبشر د مومنینو منذر د کفار نہ صرف اللہ انبیاء لےگل انزل معهم الکتاب انزال کو سرد انبیاء ند الکتاب د جنس کتاب ہر پیغمبر سے تقریباً کتاب اور کو اگر کتاب بالحق متلبسا بالحق د کتاب سفید ہوا لیحکم بین الناس کہ فیصلہ ہوری پما بین د خلقوں کے پدی کتاب خلقوں کو اختلاف کو سوگ مومن سوگ کافر دڑا دڑا اللہ انبیاء لے گل ورسرے کتابونو لے گل دا کتابونو مقصد سو کہ فیصلہ وہ رجا پیغمبر پا مابین دا خلقوں کے دا سب فیصلہ فیما پا اغا مسئلہ توحید کے کہ اختلافو کدی فیہ پا دغا مسئلہ توحید کم مسئلہ توحید کی چیزی خلافو کو چا من او چا نمن پیغمبر پا توسط دا کتاب ان جی کے دے مسئلے مختلف فی وضاحت پر ذریعہ دے کتاب اختلاف تے پیغمبران سر مسئلے توحید کی چا کرو مختلف فی اختلاف نکد پیغمبران سر پدے مسئلے توحید الا الذین اوتو دیر اختلاف چے کرو دے پیغمبران سر اگا خلق چوتو چاگی سر اہل کتابو چاہیے کتاب اور کرشو اہل کتاب دے مخالفت دے پیغمبران سلور ذرا انبیاء سر مخالفت چھوڑ دا بنی اسرائیل اہل کتاب چا اختلافو کو کلیو کو ولیو تاسو گو چا اختلافو کو اختلافو نکفی دے مسئلہ توحید دے پیغمبران سر خاص کر اغا خلقو کو چاہیے کتاب اور کرشو نالی کتابو کو سلور ذرا انبیاء سر کلیو کو من بعد ما جب پستاغنا چراغلیو دیت دلائل پا توحید خداون پست اغنا چراغلیو دیت دلائل دا کلیو کو ولیو کو ولی بغیان بینہم از روی زد دی مینس کے بغیان بینہم مع الانبیاء زدو حسدن علی الریاست قدیم ختم نش نظر و نیازم ختم نش
बहर तकदीर अल्लाह पैगम्बरान लेगल पैगम्बरान राल के मसला मुख्तलिफुन फी वजाहत की द पैगम्बर दराजलो नरुस्तो खलक दोडलिश फहद अल्लाहुल्लज़ीन आमनू पस द पैगम्बर रातलो ना खलक दोडलिश अल्लाह हिदायत का चाहते चे दड़न मोमिनानु द सद पार हिदायत व तौकद कम खबरे लिमाद अग मसले तौहीद इख्तलफू फी कि इख्तिलाफ चोर शो प कम मसले तौहीद अल्लाह मोमिन ते हिदायतु अग मसले तौहीद कि इख्तिलाफ चोर शो प कम मसले तौहीद और हिदायत व द सौको मिन अल हक हदा मिन दा हिदायत के मोमिन तौक बेइज़नी दामन ए बितौफीक़ी रूहुल मानी करे अल्लाह हिदायत की अगर चाहता कि उगाड़ी अल्लाह पाक हिदायत व तकी सिरात मुस्तकीम अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना तरगीब इलल जिहाद नूर खबर बचे राशि असर मजमून द जिहाद कुरान ते खुलना चाहिए कुरान ते खुलना उस गोर जिहाद न के मुफ्त बदाखिर से ना दाढ़ीर जोर गिर आयात जिहाद बार मुफ्तों की बदाखिर जी जनता मुफ्तों की सुख जनता न बेमा जिहाद बकोल गाल अचीज तारीख दतने यार द साबिक मोमिनीन तारीख गोरा मैदान जंग के बदुम्र सख्त है पिराले चे चगबे वाले मता नसरुल मताको हालत नजर आ गई अम हसिबतुम बल हसिबतुम बल्कि सा ख्याल ला रहे कि दाखिल बशी जन्नत मुफ्त लम्मा अतिकुम लम्मा बेमाने लम हालांकि लम अतिकुम नजर से दिलता उसका मसलुल्लज़ीन हालात अग खल्को कि तेरशी जी मख्ती उम्मतुनु के भाई सुम्र सख्ते रागल जिहाद के पे रागल अगा ख्वालात पता नहीं जी रागल बयान मस्सतुमुल बासा वरसी दग साबिक़ उम्मतुनुता तकलीफुना बदनी वज्जर्राओ तकलीफुना माली जुलजिलू हरकत वर्कड़े शदीता ऐन मैदानी जंग के दा सिड़च पे लगे हरकत न मुराद नाड़च ऐन मैदानी जंग के बहुत सिड़च हो लगे हत्ता यक़ूल रसूल दोमर सख्ती बराला ऐन मैदानी जंग के बस सख्ती रहला ताबान ख्वा हालत नजर आ गए पासा हत्ता यक़ूल रसूल दा अग जमाने रसूल के चापा क़यादत के बजिहाद पे अगर रसूल सर्दी चिगब के रसूल रब्ता वल्लज़ीन आमनू माऊ वरसर मोमिनीन मुखलिसीन अगीब जग वाले मता नसरुल्लाह शो बड़ा मता पैगंबर बचे हुआ दे वक्त बद बरना आवाज उसे बरना फयुकालु लहुम आवाज बरागे काल अला खबरदार इन नसरुल्लाह नसरत नजर रवान दा तरगीब इलल जिहाद ओ उम्मत मोहम्मदिन तसवे सिर्फ जिहाद को साबिक उम्मतुन जिहाद दुने दे पैगंबर क़यादत की जुलजिलू अगीब ओछे दोमर तकलीफ बरा गए पैगंबर सर दे लुई हौसले बचे के मटा यसअलून चर्च इन्फाक राशिदा मसले जिहाद यसअलूनक माज़ा युनफिकून तपूस की दना तर्जुमा जमाउन तो दी सवाल द कम न करो मिकदार दी सवाल द माज़ा युनफिकून सुम्र मिकदार के इन्फाकू सोरम जवाब न दे मुताबिक सवाल द कम दे सूरम मिकदार जवाब पर बयान द मसरिफ दे मसरिफ व दल था दल इशारे दी खबर ही सवाल छोड़ो मिकदार लगे कड़ी खुच पजई मसरिफ अगी सवाल कम न करो सूर मिकदार के छोड़ो मिकदार लगी कड़ी खुच पजई कुल तो आया अगर इन्फाक चिकवे मिन खैरिन दमाल मसरिफ पी जना मसरिफ खुदा इन्फाक तसद्दुक़ नफली दे जका फर्जी ज़कात पे वालिदैन ने की तसद्दुक़ नफली मुराद फर्जी ज़कात पे ने कीगी वली वारिस की वली वारिस बान ज़कात ने की नफली मसरिफ पी जना फलिल वालिदैन वालिदैन लेवर का खरबीन लेवर का यतीम लेवर का मिस्कीन तेवर का मुसाफिर तेवर का तालिबान
یریګم چې ستا د عمل بځای شي هغه چې کیسه عمل د خیر نو فیجازی کا کې جواب کم عمل چې د خیرو کې ٹھیک جزا بدر کوي ولې بدر کوي فإن الله بی علیم کتب توبه خلط نو کتب علیکم القتال فرض پتا قتال خاص کر فقہا لکھی کہ دشمن دروازے تو رسید پر نن رسید رہے وَهُوَ كُرْهٌ لَكُمْ دا جہاد بد لگی چاہتا بد سخ لگی پچا باندے بد لگی لیکن ان قریب چتب بد گنی اوشے در پر دبستاد پار خیری نن نگوری نن منگ جہاد بد گنو ہائے دے کے دن خیر دے بقا دا مسلمان بدون دا جہاد نشتا عزت نفس دا مسلمان نن مسلمان خوار اکثر بے خزودی علت جہاد نشت نن کا ہندوستان سر جہاد ہندوستان کل خزانے بطور غنیمت ابر دے اس وقت فقیر نن چ اکثر خلق بے خزے دے نن کا جہاد شد افغان ہندوستان سر بھارت نن کا جہاد وہی چ ہندوستان چی نہ کے دی خود او یو طالب دا بوینزی یو طالب نه به خو حرائر سلور جای دی وینزی خو سلم ساتل د یو طالب نه او خپل اسلس پرتی ګیره کې وره ګوتی وي مولانا لس وتی او خپل زه ګرځه داسې جهاد نشو زه سامان راقوه آسان تک روش تاسو بدر کرچو شے بد گنے ہائے در پردہ پکے خیر دیر کرد محبوب گنے او شے ہائے اے سی تا پروٹوے ایئر کنڈیشن تا پروٹوے سنگر کے خو گرمی دا وہ شر لکم اغی عاقبت بتال شری ہائے اغی براوڑی دے جڑ بنگلا و سر بنگلا کی بجون نسی تا لا سبات کڑے واچی خز بدل گیر کی لور بدل بوزی سوچ کوا تا چکم تخیل لیتا نا غلط تو وہ یا اللہ یعلم اللہ پوئی کی پا عاقبت تنم پوئی کی پا عاقبت یسألونک عن الشهر بچے قتال مسئلہ جاب لیکن حکم را غلو مسلمانان تا چدا سرور میاشتی دی کی جنگ مکہ ما وقتی سوزل ہوئے رجب ذی قید ذی الحج محرم الاشهر الحرم یو ځل صحابه چې روانو او غمیاش چې راتلا شو الحرم کې رات ذی قید میاش صحابه وتوی چې اخو ډیر ناقص مخلوق د کفار کفه مونږه ناسو چت کړو مونږ بسو جواب وختیم تل والحرمات قصاص چې ای عزت کیو کې کنه کی مکو یسألونک عن الشهر الحرام تپوس کوي دن صحابه د اشهر الحرم متعلق چې کوم سره جنگ کینو او کو نکو د اشهر الحرم تپوس چې کوته د سباره کې کو دا مبدل منه قتال دا بدل مبین د مبدل منه ترجمه کې کنه راوکاږي نه راوکا سوال کی دنا اشهر الحرم جید اشهر الحرم د عد تپوس نه کی چې دا سودی تپوس کی دا اشهر الحرم یعنی د قتال نه پا کپمنګه دا سوچت کو نو کو د قتال قل تو قتال فی کبیر تیک جنگ پا اشهر الحرم کې دا گناہ کبیره ده خو ال گناہ کبیره ده چې غیلاس نو چتینو گناہ وصد عن سبیل اللہ ترجمه بجما ونتکو دی دو سواله کړو یو خو میاشت اشهر الحرم ده دویم خبردار چې مونږ کو زو نو کو جنگ راغی خو حرام دی دا بس کو خبره دوی اشهر الحرم کی جنگو کو نکو نمبر 2 خو حرام دی نو کوم سرون خطنو په حرم کې سرون خلو کو نه خلو د دوړو جواب
پات اشهر الحرم ٹھیک دے چی قتال فید کبیز دے لیکن چی کل اغی کئی بیا رخصت دے دویم خبر چاہو حرم کی حرم کی جنگو کو جی سود عن سبیل اللہ منقول دا اغی خلق لد اللہ دا دین دا اللہ نا ای لگیا بھی خلق منقی دا دین دا اللہ منقول دا اغی خلق لد دین دا اللہ نا بل وکفر بی کفر دا اغی باللہ کفر باللہ بل والمسجد الحرام دارنگ چکم دے دا اغی منقول خلق لد مسجد دا سود لانے ترجمہ کے دا سود لانے کا اما نقول اغی خلق لا دا مسجد حرام بل و اخراج آلی منو استل دا اہل دا حرمنا تاسی دا حرم نہیں استے اہل دا حرم کو مسلمان دے تے نہیں استے و اخراج آلی استل دا اہل دا حرم نچ مومنان دی دا طول خبری چرا جمکو شمارا کانا ذہن کیوں شمار دا طول خبری چرا جمکو کم خبری منقول دا دین دا اللہ کفر باللہ منقول دا مسجد حرمنا استل دا اہل دا حرمنا دا طول خبر راغ اکبر عند اللہ دا انتہائی سخت گناہ دا اللہ دا سخت گناہ لہذا ورشا دا کارون چکم اگی شروع کری دی اکبر دا اکبر جرمن دی اندر ورشه دا ټول د پاسه وګوره دې د ټول د پاسه والفتنه مشرکان دي شرک فی الحرم شرک فی 24 گھنٹے شرک فی الحرم حرم ته ګوره او شرک ته ګوره والفتنه شرک فی الحرم اشد من القتل دا زیاد دے پا گناہ کے دا قتل نا پا حرم کے قتل فی الحرم دور گناہ نا دے سورت شرک ورچے ترغیب للجہاد بیارا لا یزالون یقاتلونکم اولی تاسونا منکی خونا ورچے گورن سحالت ہمیشہ دا کفار جنگی کی تاثربا تر قیامت وز سر جنگی کی تب مخیش تر کم وقت و جنگی گی دا اغی یو وظیفہ دا حتی یردوکم الا ان یردوکم انتر دی چیو واپس کری دیننا کلک دا اغی طاقت پتا را گئے کل چی غالب شو کل پتا طاقت را گئے لیکن یاد سادہ سوک چیو اولی در دین خپلنا اغی واللالچ ورکڑو لالچ چیوکت لالچ دا مال لالچ دا نورخ ویڑو دا دیننا مرش پا حالت دا کفر مرش او پا حالت دا کفر کے مرش اولائک حبتت آمالم کدم وقت سنے کا مال کری جی خو کلچ کافر مرش اولائک آغا طول عمال زائی جی دنیا کی مزائی جی بچے جنیو مسلخی او اخیرت کی مزائی او داخل خاندان دا اور دے دی با ہمیشہ دی آیات تا دی گورا آیات داخل یو سڑے چی مرشو پا حالت دا کفر کے مرش سمن خدے توفیق دا توبے ورنکا مرشو حالت دا کفر کے مرش اللہ توفیق دا توبے ورنک دا دی کافر چی مرشو پا حالت دا کفر کے توفیق دا توبے نی کنندا بوش مرشو بوش حالت دا کفر کے مرش خدے توفیق دا توبے ورنک نو که د ډیر خیراتونه د مسلمانانو ملکونو ته لېږلي دي کله غنم را لیږي بوش کله دوایانې را لیږي بلا تعالی اوس متاثرینو له بلا غنم جوهر را لېږلي د سواد د دې څه اجر شته په دې بس ملو شي نجي دغه خیراتونه زکاتونه دغه حبتت عامه کل خیراتونه ضایع اگر کدل په جمعاتم جوړ کی فی الدنیا والا مدہ کے نظر عدم مقبولیت میں اصلا دا امریکی غنم جوار دوایانے نقد چقد کامبالے اگر کرو لیگی حکم فیصلہ صدا فیصلہ دار اولائک حبتت فی الدنیا والآخرہ یعنی مطلب دار لا يقبل منہ شیء لکافر پا تصدقاتو پا عمالو کلچ وسر ایمان نشتا مدار دا مقبولیت دا اعمال ایمان مدار نشتا حبتت اعمالهم
पदे इसलिए इन الذين آمنوا अगवाइद शो इमाम राजी से भी लू वमिन आदत القرآن इज़ा ज़कर आयतन फिल वाइद युअक़िबु बिलवाद अगर कसान के मोमिनान दी खास कर द मुहाजिरीन मोमिनान को आम मोमिनान खास कर बचे दाया दुसाद लाख रहमत पर मुहाजिर असहाब मुहाजिरीन देता दोस्ती हुई देता आशनाई हुई इंदल इम्तिहान युक्रमुर रजुल युहान तातर दोस्त है द मोहब्बत अंदाजा के लगी अगब अल लगी कि मुसीबत राश हाय по वक्त मुसीबत के कल जनाब नबी करीम मुहाजिर दा आम मुहाजिरीन मुसलमानान ददी लोले पटियो लोले बाड़े लोले पजरीबु न कोरुन लाकिन करच नबी करीम पर मक्का की हयात पाट नशा दा बाड़ा दा अरदुना दा जयदादुना दा वल्द मके लोय माल दारू के कर मदीने चौरसे हर सचे शाका अल्लाह वतनुम के खुद लिल फुकरा इल मुहाजिरीन क्या फकीरा बाग बारह दौलतुल पूर्ण पार्टीशु अगर मके लोय मालदारान फखुब नबी करीम के हिजरतों को लिल फुकरा इल दुनिया फकीरा शो दारागी चारी माँ तो गुर न सिर्फ हिजरत न सिर्फ बाड़ा प्रे खुदल बल्कि पम्याश्तो म्याश्तो द कोर न रुखो और शरीक द नबी करीम सरप जिहाद पम्याश्तो खजे कुंड बच्ची यतीमान को लेकिन सर सो खोट नन पे खौर के योजे बदले के ईमान के जफ ब्रेड खाओ ब्रेड अमातोरस अल्लज़ीन आमनु वल्लज़ीन आजरू बल्कि न सिर्फ हिजरत सिर्फ न जाहदू फी सबीलिल्लाह खजे कोंडेकड़े बची यतीमान का पम्याश्त ज़ुकूरुन न रुक उलाइक दा मौसूफ सिफातु मज़कूरा दी उम्मीद साथी रहमतुल्लाह वल्लाह जी बो उम्मीद साथ अल्लाह गफूर रहीम यसअलूनक अनिल खम्र दयोसू जूजिहतेन मसलू टपो जूजिहतेन दामन के यो ख्वा गोरे नफा दफत के यो ख्वा गोरे जरर द जूजिहतेन मसलू टपो सुन दयोसू गोरो यसअलूनक अनिल खम्र तपोस कई जना सहाबा पबारद शराब सचो बच्चे यो को शराब यो आम मुस्किर हुक्म जुदा यो शराब जी यो आम मुस्किरात पाउडर मोडर चर्स मर्स द शराब हुक्म डाले कुछ सास के लगे पखलो ख्वा आगा यो गुट होले नहीं गुट न तनजुल कोम यो सास के होले नहीं पद हद ख्वा हद सुकर तसले उरसी कनी सुकर तो अम हद al शराब एक सुकर न देशा लेकिन आम मुस्किरात हर सजी से वाद खमरुना अगी के अल हद के हद सुकर चौरसी हद का को न रसे हद निश्च हद ख्वा महदूद हद खासकर शराब को अच्छा दूरी हद निश्ता हाँ काजी का ग्वाड़ी नो खैर दे ताजीर दी वर हद तपूस की द शराबो अद जवार दा मसला जूजियातेन दा शराबो की जाहिरी न फहमदा न बाबा के सदा वो दा हरामी से दासी ताकत वर दे अल्लाह ने पमु नस की खुद दे माहिरीन वो तबीयत के निशात राव और ताकत वर दा दे न पर जवारे किम यो गुना न फस्ता दाने विश्ता द मुवाफिक प्रेवता दास पैसे रागुन के पयो दाने पर जरगाव दौलत रागुन सेकंड वो तो मुसलमान है दाने फिर दुनिया भी जी मुसलमान बो उखरवी ने फिर चबूरी आखिरत अल्लाह इमा बंदे शो लगाओ ये तबने निजे के कनीजे शुना ब इसमें अजीम गुनाह अजीम बल यो ख्वा नफर दुनिया यो ख्वा
تپوس کوي د خمر د میسر توتوا دې کې اسم کبیر دې د الله په نسبت باندې نفر دنیا دا د پاره د خلق نفع، لیکن د مسلمان ابتدا دا چې د دنیا نفع چګوري او که اسم اخروی چګوري. اسم ما اکبر من نفع ما ظاهری او سورج نفع دا چمک دمک، لیکن اغا عذاب اکبر دے نفعنا بلا مسئلہ. سوال کی ماذا ينفقون، دا سوال دا کم نہ سورہ مقدار کو تصدق نفلی فرضی نہ نفلی ہے اجے مقدار تپوس کی ماذا ينفقون سورہ مقدار کے خرچ کو تصدقات نفلیو قل تو العفو تو العفو سمان قرطبی خط ترجمہ کر انفقوا مما فضل عن حوائج نفلی لکھا تصدق نفلی لکھا انفقوا مما فضل عن حوائجکم انفقوا عفو زیادتی چو کہ کم تانا زیادتی شی ستا دو خوراک زیادتی شی دو خزی دو خوراک دینا نفق پتا واجب ہے دو خزی زیادتی شی دو بچو زیادتی شی العفو. انفقوا مما فضل عن حوائجکم دارنگے اللہ بیانی احکام دیگر پار چیز سو چکے دنیا کم سو چکے آخرت کی دنیا و آخرت سو جامانا دنیا کی پہ زمان کم فوائد مرتب او آخرت کی پہ زمان کم فوائد مرتب. یسألون دابلا مسئلہ زوجیت ہیں بچے دی اغا آشانی نزول و توائد تطہیری مواد و توائد اغا وورے چی ترجمہ ہوچی دا وورے دا بستاس ترجمے چرور دا پاری ہو گئی رسانش صحابو دور صحابو سر یتیمان لار مرز روار پاتر یتیم دا یتیم خپل مالو جائداد دے دا پلار پوراست کی دا پلار پوراست کی دا یتیم دے دا خپل مالو دولت جائد ترسر دا آیات تر سره بچو زه به خپللا تر سره دا ول ترجمه کی تفسیر کی تر سره دا آیات تر سره به یو د خپل یو خوا د تر سلول پینځه اولاد ده بل خوا د یتیم ده د تر ځان جائداد ده د یتیم ځان جائداد ده شریک یو ځل خوراک یو دا آیات را ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما وعيدا انما ياكلون في بطونهم دا آیات را صحابه واتنوخه صحابه را کلا وحاشا چې موږ د خیرو چور واچو بس موږ بداسیو کو د مال چې کله راشي غلای رالا غنم رالا جوار رال ابول جدا موږ چوری من بزان جدا اغگو دل بجدا قل پی د بزان قل پی ای کی بول اور تفسیری مواد دل بزان اغگو من چزان پیزه روړای د خپلو نه پخو دل بد د اغگلونا یو ډوړای سر پخو د دب قل فیزان لئی د دب ان غره ځان لئی د دب کټ و ځان لئی کلا وحاشا چې من ویړوټا دا شی شوروش لیکن دیکھ دو طرف نقصان اغی تم نقصان دتم نقصان اغی تخو نقصان جاؤ زان لزان لاغا گاو دل زان لاغا گا دا زان لقل پہ دد زان لقل پہ دا غی زان لطبخے زان لطبخے دارنگ دا غی زان لکٹوے ار دکٹوے دد مال لزان لکٹوے اغی تخو تاوان شو بوچ پیرا دا کڑاو بسوکو یو رس کو نه اغه چم تکلیف د تس تکلیف پینځاغي او دیش پګمو نو په د باندې 1/6 خرچ راټو 1/6 پینځ اوس چې ځان لولا غږی ځان لولا پخې کل خرچ په ځان لرا هغه 1/6 اوس په کول دا سړی وخت چری دا غي تم ګران شو د تم تاو حکم را نه خیر دے می جدا کوئے نہ جدا قلپے نہ کٹوئے
داسې کار کوئ چې ځان سره ور یو ځای اغاږئ کټویم یو خو د دې اوړو او د کټوی چې کوم خرچ دی قلم پنسل راواله پټا به 5 بټه چې خرچي په ده به 1 بټه شي دا خو اسانه دقه یسألونک عن الیتاما تپوس کوي دنا په بار د مال دی یتیم کې دی ځان لکو د ځان نو کوي یو ځای سره کو دا سوال یو ځای ځان سره وساتو که ځان له قلت وتوا یو ځای وساته اصلاح اللهم خیر د دې اصلاح خیر لټول صلاح د دې لټو چې په کم کار کې دې اصلاح کم کار کې چې خیر اغوا او یقینا دې کې اصلاح دا اوس په ټول خرچ راځي بیا به 1 بټه چې راځي یو ځای ان تخالتوم کتا سے خلق کے ځان سره یو قل په یو انغره ستارونه دي لیکن ما ته وګوره کته مخلص ټیک مګور د خرچوره دوم اکو او کنه ویل کې چې سولويږي چپای کا یا لکه روکه دې چې سولويږي چپای کا هغه افغانیان وی چپای کو ولن چې تدا چپکول کې نه زنه پوهه کوم زر ته ګورم لا والله يعلم المفسد الله پنو ټس کې دی علم کې دی مفسد او هغه چې مصلح درې نه پیژنه بس جی یو ځای خو په د خرج به د مناسب راوړي حکم بدل شو لو شاء الله کو خدای غوښته لعنتکم کبه تکلیف کې چولې چې ځان لباغه دل به ځان لاغه لا تکلیف یقینا الله غالب دې حکمت والے لا تنكحوا المشركات حتى يؤمن بچے تر ډیر وخت پورې نکاح د مشرک سره کول او ورکول دا چلی دي ډیر وخت پورې ابتدا د اسلام نکاح مشرک غټ مشرک لخپل لور ورکو خود نبی کریم لور حضرت زینب مشرک سره لیکن کله چې حکم راغی حضرت عمر فاروق سره بیبي وا مشرک ابتدا د اسلام حکم لا تنكحوا المشركات فنکاح سره بنور کوي مشرک نکاح بنه کوي د مشرکات خود سره آینده نکی حتی یومن سو پوری چې ایمان را نوړي تبو سره نکاح او سره مشرک سره نکاح کوي لامه مؤمنه وینځه مؤمنه ورد د مشرکنا اگر که خوخی کی تا تداغه حسن اداغه مال اجزا باو دا خو تبو سره نه لا تنكحوا المشركين تبا نور کې لور خو مشرکانو تا سو پوری چی ایمان را نوړي اچ مشرک له ورکه اگر کله مل مالک دے صنعتکار دے دله مور کو لا عبد مؤمن د دې په ځای یو عبد مؤمن وګورا ورد هغه د مشرکنا په نظر سره صنعتکار اوس ولو اعجبکم اگر کو خوخیږي چا تدا صنعتکار هغه د مال او د دولت د موټر د بنگلې فوجا طالب وګورا وجه اولئک دا صنعتکار مشرک شپارستا لورخور قطاول لورخور ورکا یدعون الى النار دعوت بور کی اور نار سره موجب دنار شرک او دا مولا حالانکہ اللہ فلنفی ستا جنتا فلنفی اللہ ستا مغفرت بإذنی بتوفیق بیانی اللہ خپل آیات خلقتا دید پر چیزی سوچو بلا مسئلہ را یسألونک عن المحیط بچے لک تفسیری مواد ورکے چی ترجمو یهود حرامیان محیط دا مصدر میمی دی فمانا دا حیث یهود کله چې د خزی به حیث راغ دا اغی دلا سخورات سکاک بن انتر دے چې پاغی کور کې سلام چول بن بلکہ انتر دے چې کور تبم دراتو دا اغی دلا سبه خوراک سکاک زمان زمان خبر به هم نکو نسوارا د دې په عکس
نسوارا بکور تم راتلو خوراک سکاک بیم کو خوراک سکاک نا بلکہ تردی چر غڑ بیم و سرکو ان تردی چر جما بیم و سرکولا لجی سی صحابہ ایران شو منگسو تپوسیو کو عن المحیز محیز مصدر میمی فمانا جہیز اصل کی عبارت دا سے عن القربان فی المحیز قربان یوزے کی دل دا قربان فی المحیز تپوسو منگ معتدل لارا واغست منگ بکور تمراجو سلام بم پیچو خوراک سکاک بیدلا سم کو سملو بو سرم لیکن بندش بد یو سیزی گزار بنکو جمع بنکو بندش صرف دا جمع قل ہوا اذن توتوایا دا زمانہ دہیز چی دا زمانہ دا ایزادا طبی لحاظ اصولی لحاظ ڈاکٹری لحاظ دا زمانہ دا ایزادا تفسیر قرطبی لکی تفسیر تتعزى به المرأة والزوج تتعزى به زمانہ دہیز کے صح حرارت دا دی حرارت دا وجنا خزتم مرض رسی سڑی تپم مت تتعزى به المرأة اور خیال ساتا ہے قل و اذن توتوایا زمانہ دے زمانہ دی ایزادا دا ضرر دا طبی لحاظ سر ضرر دے قرطبی تتعزى بالمرأة مرض فاعتزلوا النساء في الميت کنارو سے دخزنا فی الميت فی زمان الحیض دا دے مخل گران لا تقربوهن منی دے کے یہ خپل خودتا حتی یطهرن تردی چ پاک کیشی ترجمہ بداشی تردی چ پاک فاذا تطهرن کل چ خی پاک کیشی فاتوهن رات لکوے بیا خپل خودتا من حیث امر اللہ لیکن اغا محل کی رات لکوے کہ کم محل کی اللہ امر کئی سورہ بن خطا کبر اسنے چی سورہ خطا اغا محل چکم محل کے اللہ امر کے دی بانی شاہ تو تیر شاہ بیا واپس الک یودے کی راجی منیز دے کے گئے انتر دی چی پاکی شی دیکھیں مبالغہ نشتا پاکی شی دا جن خو معلومی چی انقطاع دا دم و ارالنو بس نفس پاکی چی نفس پاکی انقطاع دا مخیط فائدہ تو توارنا کرچ خی پاکی شی نو خپاک والے خپ انقطاع دم نرازی آخو علی چی غسل شی غسل نو پاگا عملو کو پلی رستو انتوی چی نفس پاکی شی یعنی چی انقطاع دم راشی رستوی چی خپاک شی یعنی غسل موثرو کی بچے دولا ٹک دی دا دا خز پا حالت بنا اکثر مدد حیض لس روزی دا لس روزنا کو حیض نشتے کئی اگر تب استحاض واجو پائے کہ عرص جائے من چی دا پا لسو کے اس تا خز بخانی یا بددی انقطاع دا حیض پورا سک پا لسو راگو دا اکثر مدد حیض راخوا خو حیض نشتے نو خو انقطاع دا دموی چی پا لسو را لاخوا خو حیض نشتا نو بس خو چی راو انقطاع دا دمو پا لسو یطهرنا نو تکشی او که انقطاع کل دا خزی عادتی فو مودلی فاتو مودلی اکه انقطاع راغلی و پا عادت فو ما اوسم احتمال ستا چی حیض راشی زمانہ پاتر نو نبا نزدے کے گئے کل چی پا عادت انقطاع سوچو غسلو نپوشو پدی خواهد یا طهرنا کلا که پلس اخوا حیض تطهرنا کلا کل چه انقطاع پا عادتی نبر سو پر تطهرنا که غسل دکا احتمال شتا ان اللہ یحب التوابین اللہ خوخی توبہ استن کی اللہ خوخی متطہرین متطہر مانا پاکیزہ زمانہ دا حیض دا سکے متطہر چیزان پاک ساتھ داخل علی رکھو داستاسو من وقتی دا روک استاسو من کوئی جی من وقتی دا نساؤکم حرس لکم
تاسو دا بیبیانې زید کروندې دې دې تاسو کرونده کوئ کرونده پکې کوئ منی پکې واچوئ د هغې نتیجو حاصل بچې زید کرونده فاتو حرسکم منه وقتی ده راتله کوئ خپلې کروندې ته زید کروندې انا شئتم ویښ شئ ویښ بچے انا په دو مانو راځي انا بمانه کیف او انا بمانه انا په سو مانو راځي بمانه کیف بلا کوم معنا انا کدل چپ معنا د کیف شي مراد عموم د کیفیت مراد عموم د کیفیت مراد یعنی کا عموم د کیفیت مراد ده عموم د احوال مراد ده چې به معنی کې کیف شئتم عموم د کیفیت مراد ده کپولاړی کپټیټای نو ترجمه کوم نو سو ان چې به معنی کې عموم د کیفیت عموم د احوال کبار حالت کیف شئتم بأي حال کان کقائمای کپټیټای کپملاټ جسم دې سمې راځي دلته عموم د کیفیت مراد ده انا بمانه ان نه دي چې عموم د امکنه مراد ده چې پاره سورج نه لکه فاتو حرسکم اپ قرینه ده موضع حرس هغه قبول ده دبر نه ده دبر موضع الفرس قدموا لانفسکم مخکیو لګه د ځان د پارا بچي زخم کله چې قربان کې نو قدمو اولګه د ځان مخکې دعاګانې مراد روح المانی ویلي دعاګانې د جمان مخکې اولګه د ځان مخکې دعاګانې اولګه هغه دعاګانې داري اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزق دا بوای ګو هغه وخت موږ نه وسم واتقوا الله الله نو یریږي پوښه ملاقات بکوي د الله سره بشارت ورکا مومنینو ته هغه مومنین چې هغه عامل په احکام دي ورکا بشارت او لا تجعلوا الله عرضة لإيمانكم بچے د شریعت هر کار کې فیصله هر کار کې یو عجیب فیصله موږ نه پوهیږو الله مکوا دی حالت کی نیزے کٹ مکوا نبید چی دا حالت اوینی اولد تورشی او قسم اخری چی زبا بیان نیزے کیگم ایسی ترجمہ میں اوکا چرنا غنا میرا مبارک خلق و مدرسین مکوار چیز کے دا شریعت فیصلی روخ کور پزان روان نکی روخ کور نبید چې دغه حالت کې نږدې شي نو آئے که خو هغه ټوله آلودی او دا منظر دی ولید اوړه دی و قسم چې ته ونه خوري چې چړې به دا کار ته ولګم یو پکې فلسفه داره علم مکه ونسلم پرېږده چې ولامبیا په ځان عطر مټر ولګي او صفا را صفا شي نو ځه چېته قسم ونه خوري ما ته ګوره بالفرض کا نو دا قسم مخورا لا حلال قسم مخورا لا تجعل الله مگر زو الله لا عرضة نشان ندخ بالقسم قسم چته دی مخ قسمونو ان تسبح ایمانکم دا خو یو طریقې سره ماوله اوس عموم یو عامه مسله عامه مسله عموم عامه مسله عامه بداسي مخره قسمنا مگر جو الله لنشانا مگر جو الله لنشانا د خپل قسم د سنه قسم ان تبروا من الله تبروا من الله تبروا دا قسم مخره چې زب چری دې سړي سره احسان نکوم وتتقوا زب چری تقوا نکوم دا قسم دې کېنه وتسلوا ولا تسلوا من الله چرب اصلاح بین الناس نکم دا قسم چرو نخوری دنی کونو نخوری اللہ اورشتا خبر علیم
مسئلہ سوال بچے حدیث چاچ قسم دنے کہنا خور لکدا قسم دنے لا تبرو لا تتقو لا تسلو بین الناس قسم خود نے کونا خور حدیث کے راجی ورعا غیرہ خیرا منا بیاوتا غبل جانب غرق کاری دو چیزا مار بن دے دی خپل قسم مات کی کفارت قسم روجے دی ورکی او اغدنے کہنے چی قسم کرے اغنے کہتے دی اقدامو کیو قسم دے مات کی کفارت جو کوئی خوردنے کہنا قسم حدیث کے راضی ورعا غیرہا خیرا منہا بل جانب غرولی لا من شو فوراً دی قسم مات کی کفارت قسم دی ورکی اتیان دی اغا خیرنے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مستح دے ملوثو واقعہ افکی روان دے ملوثو ابو بکر صدیق قسم خورلو جب مستح دے رجز واجی جب چر مستح سرنی کی نکوم چر بپی زکاة و خیرات نور کوم نیکے فوراً دا آیات راگے دا خوردنے کین قسم خورد ولا یعتل اولو الفضل منکم ولا خاوند فضیلت مالدار دیجی قسمون دنے کہنے نخوری ابو بکر صدیق اوہو ما خپل قسم مات کا کفارہ بے ورکم مستحسر بنی کی کو چونکہ دا قسم متعلق خبر ہوا دا اغیر پا مناسبت تفصیل پا قسم کرا گئے تفصیل بچے قسم پدرے قسمہ دا اغیر پا مناسبت یو توی یمین لغوہ بل توی یمین غموس بل توی یمین منعقد که زما پا خلق پوانشو بیا بدی ایچانا پوانشو قسم در قسمہ یمین لغوہ یمین غموس یمین منعقد قرآن کے دل سے دو ذکر کی پا آسانا پختو یمین لغوہ قسم پا ماضی قسم پا ماضی پا وفق دخپل علم یعنی زید حجلت لدے زید دا اغد خلق رازی زید حجلت لدے و دا خلق واپسی شروع دا دے بیچارہ وقت دا اغد کور مختا سڑی و خزی منڈی ہوئی سڑی خزی جدا اتحادو کو زید راگے دا حج چاہے چپوسو کو زید راگل دے دو تاویاو اگر نبی راگل وی واللہ چراغل دے پرون دا قسم پا ماضی پا وفق دا خپل علم دا دا اتحاد دا یہ تو یمین لغو بچے حکم دے یمین لغو دارے چھ نہ پکی کفارت دنیا شتا نہ مواخذہ نہ کفارہ نہ یو یمین غموس تے یمین غموسم قسم پا ماضی خو قصدن ارادتن خوتا پتے چھ نظر آگلے خوتا پتے چھ نظر آگلے وے قسم دے چر آگلے اگر بیچارہ کو اتحادو یہ تخبتا لا یمین غموس تے ذکی کفارہ نشتے خو مواخذشتا ادا دوارا قسم پا ماضی کفارہ نخو مواخذہ یو یمین منعقد دے اگر دوارو پا زد دے قسم پا مستقبل زمان قسمی کی قوم با زمان قسمی کمی اکر زمانستا قسمونا طول دے قبیلی دی قوم با قسم دے قسم دے کی کحانس لیکن کفارم دے قسم او پا دے کی مواخذہ قرآن کی دو صرف ذکر دی یمین لغو و غموس ذکر لا یؤاخذکم اللہ ننسی اللہ تاسو فلغو د یمین کے لیکن کفاردان مؤاخذہ لیکن کا مؤاخذہ اخروی مؤاخذہ نسی تاسو اللہ پاغ قسم کسبت ایمان قلوبکم کہ قصد کیا غیر تڑون استاسو قصد کیا غیر تڑون یمین غموس لیکن کفارنی سے خو مؤاخذہ اللہ غفور او حلیم للذین یؤلون من نساء ایلارال بچے مخکم قسم ذکرو ایلا قسم دے داغی پو مناسبت ذکر شو خوزان خب ہوا کہ فقی مسئل ایلا جاہلیت کے موا قبل الاسلام لیکن تعین دمو دینو
जायजियत के बेदा से वल्लाह ला उकर्रिबु के वल्लाह ला उकर ताइन मुझे मन बस खजब हमेशा हराम ला शरीयत राय इला प्रे खुद को ताइन पके और कटाइन सलूर में सोक इला कई ताइन बकी वल्लाह ला उकर्रिबु के अरबात अशुर अर्ब उसको चादा कसम खो इस्लाम की इश्ता ताइन मुझे पर नो को सलूर म्याश के वो तनी देश कसम हो कप सलूर म्याश के दन दन निदेश इला तलाक रजाई इला तलाक का सलूर म्याश चुकी निदेश खजा खजा हो को सलूर म्याश तेरशवे निदेश ला खजम मुतल्लक कप तलाक बाइनो गर्जेदा क्या बताइए दने काफी अलग अगर कसान कि इलाऊ की जो खुजू सरा सलूर म्याश जेब इंतजार कई सलूर म्याश उस बगुरु इनफाऊ कदरो जो कर सलूर म्याश चुके नो अल आना कमा कान स्वार दे पे स्वारी और अल्लाह गफूर रही लेकिन कद कष्ट कर तलाको कष्ट तलाको समाना भले तर्जुमो न यानी रुजू न सलूर म्याश चुके रुजू न का लाड़ा खदम मुतल्लक तलाको बाइनो कर फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम वल मुतल्लक़ात आम हुक्म द मुतल्लक़ आम खज़ मुतल्लक़ा इंतजार बकी बखबल जान द्रे क़ुरूआ द्रे द क़ुरून से मुराद लगा इद्दत बयानी की द खज़ मुतल्लक़ क़ुरून से मुराद इमाम शाफी तोहर और हज़रत इमाम साहब हैज़ शाशी खुमेल का निशाशी इमाम शाफी दे नदरे तोरा अली इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह दरे हैज अली व इमाम हजरत इमाम साहब मंग सको इमाम शाफी इमाम साहब वाई हम खार देना बहैज दरे हैज जक सलासल फजरा गलज सलासा और सलासा खास द किताबुल्लाह हुसामी की बमवी दी खास द किताबुल्लाह द दोड़ो पनीद वाजिबुल अमल ले खिलाफ आम के खास की निष्ठा सलासा खाद किताबुल्लाह दे खाद किताबुल्लाह वाजिबुल अमल इमाम शाफी मन इमाम से मन नो पदबा अमल को पदरे चदरी पुरश खुदरे खो अल पूरा की चिद कुरून हैज आलम हो कतोर के आलम नो द्रे न पूरा की नो अमल पर सलासा नर संगा मसनून मुसलमान बाकार की चा मसनून मसनून तलाक दारी के पतोर के वर के वर्ज हैजरा बल तोड़ के बलवर का हैजरा बल तोड़ के बलवर का द्रे बराबर हैजरा द्रे हैजरा टिक बराबर द्रे तलाक मुशो द्रे किशवर लेकिन कचारे तोड़ न देना 18 वाले द्रे न बराबरी की अमल पसला सन्नराज जक अमल ब सुन्नत का मसनून तलाक दारी बेतोहर के जोर नो तो दुमर भी खुने ची तोहर के तलाक वर के नो खामखा सव खूबती लिखन सो चुके कन जान वत समय तोड़ के तलाक वर के देखो हैज पागो सो तोड़ के जदी बस वक्त नहीं थे वली से खूबती में तूनो खूबती तोड़ के जोर हैज राय तल इद्दत बतोहर अली तोहर तोड़ के जोर को हैज राय बल तोड़ के जोर को हैज राय बल तोड़ के जोर को हैज राय तोहरू न बारा इद्दत के रहे यो वाले का ना मुलाहज यो दुआ कमो दादरे दगखु निमगड़ो दगखु अमल पसला संग्रह बंद हजरत इमाम साहब दलील चुकरून मुराद है हदीस मौजूद है खबर वायद तलाकुल अमत सिंतान व इद्दतुहा हैज़तान तनसीज हदीस के रागले तलाकुल अमत सिंतान व इद्दतुहा हैज़तान नो आखो इबारतुन नस्से कद अम्मे इद्दत है नो दखुरम वो खुद का नाम खुद
لا حل لون ان یکتمن ما بچے ما ټکو ابتدا کې په بعض خلقو تپوس خاون به طلاق ورک خاون طلاق ځان پوه خېټه کې به بچو د میاشي ونی اوس چې بچې د پګېړه کې د میاشو نیمین د دې عدت خو اوس په حیض نه دي چې غدرې میاشتو کې ختم شي درو فوزه د حمل ادا خو د میاشو نیمې دي خځه به سوچو کو کله هم چې زما ګېړه کې بچې دي نو زما عدت خو به تیریږي په وجه د حمل دا خو نه میاشتې باندې راشه ورته وایي ګېړه کې مې بچې نشته بس 3 میاشتې به تیرې کومه ختمه بشه بچې به ګېړه کې پټ کړي چې عدت مې وګڼي را لا يحل لون نجي حلال خجلا چې دی پټ کیغه بچي چې الله پیدا کړی دی پرن م پټو دی وکه عدت په پوز د حمدی می پټو کدی ایمان لري الله فرض اخرت وبعولتون احق بردهن في ذلك ان ارادوا اصلاح خزله طلاق ورکړي طلاق رجعي د طلاق رجعي حکم دار چې عدت کې وترجو او کا نو خذ کله کرجو کا جګړه د خځې د خاون قاضي تلړه قاضي سړی وای ما عدت کې رجوع کړی دا انا ما خذ ورته وای ما پستر ګونه دي ځله ما ته عدت کې رجوع نه شوی زباین قاضي به قول نه چا د خځې کده سړی د سړی قول به موت دویم صورت عدت روان سړی په ورغه یې سمش هغه خدای شته ته قرآنی دې شه دا لرګې می سرته ان پریجیو دې نو هغه رجوع تنه تیار او دې رجوع پسې تل دې د چا حق زیات او کنا غریب دا تنگ را تنگ دې شخو وبولتون خاوندان دی احق بالرجوع دی بالکل دی برجوع کئی فی ذالک په زمانه دې دد خو علی ان ارادو اصلاح که اراده دوارو دې اصلاح دامالا بد یغه چې سموی دی واخطا شویم آینده به منګه چې کم دې کور روخ شړو کور بروتو کور به ان شاء الله آئین دا ترڅو حقوق ته سړي بیانېږي د ښځې حق نشته او تاسو افغانیان ګورم دا کار ډیر کوي موږ پاکستانیان یې نه کوي زنګ پاکستانیان که په سبتیا کې په کوناټي ولي نو کوناټي وګوري بیگم سمانه بی گم کټاپاس چلاشي بی نه بیگم بی گم ما قوم رهش بیگم لنګ جوړ ډیر مصروف ورول او دیس دوستان و خاطی شو باز دغه کابریانو تنبیه شاته لرګیو دو نه جمعو زما خوره دې هغه امی کورنه کې امی هغه سعودي کې د شلو کالو تقریبا دینم زیات شیخانو سری په دکان دا غیدو امین ما ته ډیر بینه چونو کو ماما جی مدرسه کولاو کا زبدل یاره وام بس کړ بهر تقدیر اچراشیا ما ډیر خان دی عربو سر شیخانو سر ما ډیر خان دا څه خوش تربیه هغه تیر راغله ما ته ماما جی او کارو شو یو دوست مې هغه کړل خو چې زی دروازې ته ورسېدم نو هغه دروازه په غرب وشته په غرب راووت کومه ته چې د ښځې کېړی ولګېده چې ته څه ولیدم ناڅاپه نو ما ته وی دوره ډېر حرامي دی ماماجي زمانم شیطان چې کېړی و چې ما ته وکتل یا کېړی اوچته کړه په دیوال یې وشته چې ظالمې دا د ګنډلو وخت دی ظالمې دا د ګنډلو وخت دی چې راوشته او دې پیوشته وی ما د لاس یو نیو مې نا نو وی ولې
मैं कसम पे खुदा ही रिश्ते आनो खैर के क्या गार से गमीन तो यो गुजार से प्यार के नजगामी बार तकदी ولو خلص حقوق د سړي بیانېږي د ښځې حقوق نشته ولې نشته ولو ان مثل الذي د ښځو دپاره حقوق دي په مثل د هغه حقوقو علینا چې کوم حقوق د سړو دي په دي بالمعروف دا حقوق ټول شرعي حقوق دي شرعي بالمعروف دا غیر شرعي حقوق او دا ځان له خبره تشبیه په نفس حقوق کې ده دا غیم شه دا ځان له خبره ده وللرجال علیهن درجه د سړو په دي باندې فضیلت د په حقوقو کې چلو جیب کې واچو د سړو فضیلت په لسو امورو کې انتظار کې را روان لسو والله عزیز حکیم الله غالب حکمت بچے فقہی مسئلے روان لا سید خدای عزیز اطلاع ما ته متوجه سے کارب الطلاق مرتان طلاق رجعی دو پوری جی دا ترجمه دا څنګه چې طلاق رجعی یو ولا ورکو دا رجعی دی رجوع کولی دو می ولا ورکو دا رجعی دی رجوع کولی او قدرې می په ورسیخ کا لا خذ ختمه دو پوری چې بیا دی یو ورکو رجوع کولی شي عدت بل ولا ورکو رجوع دو پور رجعی سو پوری چې طلاق رجعی روان دي فامساکم بمعروف دې ساتلی شي ځان سره دا خدا د شریعت مطابق یعنی رجوع دی او تسریون بإحسان یا خوشی دی کی خوشی دی بإحسان د شریعت مطابق څنګه خوشی دی کی عزت کی رجوع نه کی لړ بیان شو عزت کی خو چې کله خزل طلاق ورکه زرو جو دې مونکه عدت کې بیان شو الله جدا شو لا يحل لكم اخلاقیات ندی حلال تعالی زوج پس دینه چې طلاق دی ورک انت خذو چې تو واپس والے ما هغه مہرونا اته تمونا چې تا ورکړو کوم مہرونا غیت حق نه ده ما خو طلاق در کا مہر سجی مہر بچه هغه ثابت کیږي خزلا کله ثابت شو واجب چې کله پړم بني ځل چاته تسلیم صفا ځکوم چې پوښ خو چې تسلیم د خپل نفس په اول ځلو کو دا مار تار پار پاغه واجب لار دای حقوق چې وته اوس ورته اخد د کل مہر را کل مہر داغی شو وته سره اوس څنګه چې غواړي اته تم چواله هغه ته تسلیم د نفس کړو کې څنګه اپا تسلیم د نفس سره مرتن داغه حق ثابت څنګه وایي الا ان يخاف ها یو طریقې سره مہر غستې شي ان يخافا کيري د خدا خاون چې دی به استوار او قائم او نسات حدود الله د حدود الله نه مراد حقوق د زوجیت کدی یری چې موږ به حقوق د زوجیت په حال نساتو بیا خیر دې کما هردی او غیره دې ته خلع طلاق باین پنځ امام سے اوس کو خلع کوي خلع سره طلاق بمانن طلاق علی عوض طلاق کله همیش گناہ د خزی نه کله دو کټباز نقصان کټباز لکه د ایران خر تمام رس پر دو خزو پسی کو ایران خز ډیر نه کړ او دا څه په ګندختر وته وی کینه ته دا څه لکه د ایران خرګر یره رب ته وګوره زه خدانه ور کیولالم ستاده بد عمل نه کله خزنی پریم هغه ورته وی پرې بری دم حکم مہر چې ما تعالی در کړی دی 10 लाख روپے کله ډیر می کاغه واپس را کینسل او 10 لواله خو چې ګن زما د سره لرشي ګندا دا واله خو ما پرې طلاق بعوض دا ټیک دی دا خلا الا يخاف ها کډواله یریدو چې قائم بونه ساجو حقوق د زوجیت ټیک بیا دې ته خلعوي خلعوي طلاق بعوض مہر دیواج یو طلاق ان خفتم دا حکم حکام ہوتا حکام دا حکم پنچایت دا مسلمانان ہوتا دا جرگا مشور تا
جرگمش ان خفتم کتاس یری دے جرگمش کہ قائم بون ساتی دا خزا خاون حقوق حدود اللہ حقوق زوجیت فلا جناح علیہما اس گناہ شپدوارو فیما پبارد اغمال کے افتدت کہ فدیہ ورکی بیہی پدے مال سر دا خزا اس گناہ کے پبارد اغمال کے افتدت کہ فدیہ ورکی دا خزا بیہی پدے مال دا مال والا دا دا فدیہ کوم ما پریزا خلع شوا طلاق بعوض تلک حدود اللہ دا مذکورات دا احکام دا اللہ دی لا تعتدوا لا تخالفوا مخالفت مکر چاچتے خود تجاوز کو دا اللہ دا احکامنا دا انتہائی ظالم اس میں سے لگو الطلاق مرتان طلاق رجعی تر دوجی چیوی ورکنو رجعی دے رجوع کدوے ورکنو رجعی دا رجوع پا عدت کیوں کا لیکن کر دو دپا رجوع عدت کیوں نکا او این دپا سر درم ورک لاڑ حالت بدل شو بالفرض اسو ان طلقا کطلاق ورک ثالث دپا سر دو اگر دو کے رجوع نوکل درم ورک لا تحل لو نحلالی گدا خزد دی خاون من بعدو پس طلاق ثالث سو پور چی دا خزن کاؤن کی دا خاون بل سرا بچے تفصیل وہ حلالی دا پارا سو شرائط اگر شرائط تفسیری کبیر بیان کر پس دا طلاق ثالث نہ زوج اول تا چی خز حلالی گی بے خمس طرائق 15 طریقے بغوانی لان سر نوٹ یو دا دد طلاق نارستو تا تدو منہو دخور کری علوم بنے شاد تا تدو چرد عدد کی دلوم بنی خاون تا تدو منہو نمبر 2 تاقد لسانی چی عدد تیر کنو عقد دویم سرو کی تاقد لسانی درم زمن حنفی مسلک کے یتعوها چیوتی کی سلورم دا ثم یطلقها خو پخپل خوخا زور بپی نکو ثم یطلقها بیا غول طلاق ورکی پینزم شرط ثم تاقدو بیا عقد نکاو کی دزی اول سرا سو شرائط لا پینزو شرائط سرا بحلال را دا خزان لمسئلہ شو چا حلالی چکی کی پپیزو شرائطو اس گولے جنگا دے امامی شافی خلاف دے شاشی کے میرے حسامی کے میرے امام شافی وی چھنے قاب عبارت نسان دے سی خزق خفل عقد نکای ولک سرکی نکاب عبارت نسان کی گی ولی بلولی ولی بکی نکاب عبارت حضرت امام صاحب وئی خزق فلا عاقدہ گرزی نیق پنیق عقد نکاح کولیشی نکاح بعبارت النساء سید دلیل حضرت امام صاحب فقرآن قرآن کی راغلے حتی تنکحا دا خوشی غدم والنستا ارجاد ضمیر خزی تر حتی تنکحا تنکحا نمعلومی کی چھے نکاح بعبارت او صیغه د مؤنث ته حتی تنکح چې دا خپل نکو دویم خلاف امام شافعی سره امام شافعی ډیر آسانه کړی دا صرف نکاح د زوج ثانی پکار دی وته نه د ضروری وته صرف نکاح کی د حلال شو وته نه د ضروري حضرت امام صاحب وی وته ضروری دا وته من سره خبر مشهور خبر متواتر خبر مشهور من سره موجود دی خبر مشهور حدیث دا امام شافعی ته نه معلوم دیتا حدیث دا عسیلی و امرأت رفاع اغول الطلاق ورکت القات سلاسا بیا امرأت رفاع نکاد عبد الرحمن سرو خز نبی کریم تلالا ز عبد الرحمن سرنیم خوشالا ز بیا واپسی غارم رفاعت نبی کریم ورتوین نئی
حتی تذوقی من عسیل حتی یذوق هو من عسیلتک وتذوقی من عسیلتی دا چه نشتلے حتی یذوق سو پر چغستا گبین نسکی اسو چتداغ رپے مزان کنٹرول کے وہ کل حدیث دا مستدل دا احناف دے نفس نے کہا نہیں ہو پورا محنت لخیر سراؤ ناشتا بعد تقدیر دا مستدل دا حدیث مشہور دے زیادت پا کتاب اللہ تی جائے فَإِن تُعَلَّقَا کزوخ دویم خواو اغوال وہ اجبار نا کانکی طلاق نتالا نا حلالی دادا خوغا رضا معتبر بس استاب غرق بیڑے روانی چی مولا دے عجز دے و یرا خوشے کہ مولا دے عجز دے خلیزہ چال علیکم ان تعلق خدا بکسب کوامنا حدیث کے راضی چی حلالہ باندے لعنت محلل فاغا محلل لعنت دی چرزی دکانی پرالستی دے کسے بھی برے پی بکری چکا چاہتے ضرورت ان بیا روان دکان کو لاؤنک ان تعلقا کا طلاق ورک زوج ثانی اداغا عدتم تیر کا عدت لا جنا علیما گناہ نشتے پر زور خواہن خضا ایت راجا دی یوبل ترجو کولیشی بیا خضا خواہن لیکن دا بی انسونا کد دی یقینو پا دے خبرہ چی آئندہ با من قائم و ساتی حقوق دا زوجیتا آئندہ با حقوق اگا بولا طلاق ورکی داغا عدت با تیرے داغا دا عدت تیرون نرستو دے بو سر نکاح تلک حدود اللہ دا احکام اللہ دی اللہ بیانی اگا قومتا کہ سوک مصدقینی بلا مسئلہ رانا فقی مسئلی کلچ طلاق ورکے خضوتا فبلغنا اجلہن بچے یو دلتا بلغنا ورپسی رکوع پسرشتا اذا طلقتم النساء فبلغنا اجلہن در رکوع پسر دی بلغنا غا بلغنا ترجمہ یو نکا جدا دی بلغنا نمراد قریب اختتام تا عدت ختم نده قریب ادا اغبلغنا نمراد بالکل ختم قرینہ سر چیزن آئین ختم نالی قریب لے قرائن خیم کا نا قرائن قرینہ خیم کا اس گول کلچ طلاق جور کا غروتا بلغنا اجلونا قریب دے ختم تا عدت ختم نہ دے خود طلاق رجائی جور کر او قریب دے اختتام تا اجل و عدت ختم نل اطلاق رجعی فامسکون بمعروف ویسا تزان سرد شریعت سمان رجوع کا نو رجوع کلکی کی چه عدت ختم شی که قریبی ذات قرینه شو فامسکوهن قرینه دا ساتنا خویل کولیشی رجوع ال کولیشی چه عدت ختم نی قریب او سریون بمعروف یا خوشی کد شریعت مطابق رجوع مکہ پا عدت کے خود با ختمش مطلق طلاق بائن مش لا تمسکون جائزت کے بے یوکار کو کہ خوگورا دا ظالم زامن عدت بے قریب شو کوشش کو چه زما دا مٹا ازاد دا نشی دا مٹا نو چه قریب بش عدت رجوع بے درجون بعد بیا تنگول بیا بے طلاق ور بیا بے چه عدت قریب شو بیا بے ترجو کچه دا مٹھ میونوسی بیا بے طلاق ور بیا بے چه عدت قریب تنگول دیتا شو اسلامی حکم را دا طریقے مکہ لا تمسکون مکہ ورجو زید پارچ پا نکاح کے میں پاتی چی ازرر و درس میرا بندوا دا پارت دے چه ضرر و لکما تصویرو خوکن داولی ضرر و درس ہے لتا چدو چه تنگا کے دیر خاندانو بتنگو
من يفعل ذلك سوق چدا ټنګول د خذو کوي په دې طریقه او تزر رسي فقد ظلم نفسا د ظلم کو په خپل ځان. دا احکام الہی بیانیږي من سے احکام دا اللہ حضوا مصدر مبنی للمفعول من سے احکام دا اللہ حضوا محذوا بیا ټوکې کړي شي. واذکروا نعمت اللہ یاد کہے جو خدا نعمت پتاسو وما او اگر کتاب یاد کہے کہ اللہ نازل کو پتاسو اگر ما انزل سر من الکتاب قرآن والحکمہ دا عقل خبر یعظکم بے نصیحت کی اللہ تاسو پڑی کتاب پڑی احکام ویری گئے اللہ نا پوش ہے اللہ پارش علی. اذا طلقتم النساء فبلغنا اجلهن فلا دا بلا مسئلہ کل ما تو ګور خاون خزل طلاق ور عدت کې به رجوع ونکړ مطلقه بشو په طلاق وبایلو رجوع به ونک بیا بدی یو بل ته اعلان پیدا شغه زور خوندون خزه به وختو چې بیا زي رب یا خاوندان اولیاء ورسو به توبه اوس باندې اللہ حکم راوڑے گا انہیں کا خزا خاون یو بل تمائی دی رستاسو پر دا یو طریقے سر تاس شاہ نزول بیان ہوش. دویم داو چکل با اولیاء نپر خودو یو خاون طلاق در کو دا دویم شاہ نزول بیان ہوش. خاون در کو طلاق او دا خودی بیان رکی گی چیزان لبل دا خاون نبلو بول نسل وجو بول هغه په یو طریقه شان نزولو زول خاون تباو نه پر خود اولیاء د خود نه مطلق نکاح تبه نه پر خود یاره وشو بس مونږ واده کړی هغه طلاق درکو اوس بل خاون نه ولې کوي ولی په اعتراض نشي کولی که خزه بل خاون ګوري یو وخت کولی شي چې غیر خوب سره نکاح کوف نشا دا سیدان دی غبل شری دا فلان دی غبلی یو وقت اعتراض دی چې غیر خوب سره که خوب سره کونه اعتراض اولیاء کار چا سره. اذا طلقتم النساء کل چترا ورکه خذوتا فبلغنا جلونا ختم شدای عزت لا تجلونا ممن کوي دی خذونا اے اولیاء سوق دی پلار تر اين کنا کو اس دین کا کی دیو بل خاون سرا بل خا اذا ترازو بینهم کل چرازی دی پخپل میس بالمعروف لیکن نکاح چی کئی پا معروف طریقہ با کئی معروف دامانا کفسر غیر کفسر بنے کفنا معروف کفر ذالک دا مذکوری خبری واذکوری شی پدے سرا اگر چاہتا چی سوک ایمان باللہ لری فرد آخرت لری دا خبری دا دیر پاک کون اسقادی تعالی ظاہران او اطہر دی پاکون کی تعالی باطنن دے سر بظاہرم پاک شب باطن اللہ پوئی چنپوئی والوالدات یرزینا نافقی مسئلی دی خیال ساتے ہو یا لکا خبر دی چاروانا دی طلاق سڑے خپلی لور کی کپر دے لے ور طلاق کی ورکی منکوہی لور او د منکوئے نہ بچے پیدا طلاق منکوئے لور منکوحے نہ بچے پیدا اس کو بچے پیدا شد منکوئے نہ حکم را دا دی ارزا مسئلہ دا منکوحے نہ چی بچے پیدا شد دا غیر مسئلہ والوالدات مین دی یرزین اولادون دی با ارزا کی پے بور کی خپل بچی حولین کاملین پورا دعا کار لمن دا اغچا دا پار حکم دے چی ارادہ لری چی تا مہی مدہ درزا نو کسوک تا مہی مدہ درزا نو مدہ درزا حولین کاملین بچے وہ پورا زان پوئی کے چی بہام دربان قطعا دا آیات دا مطلب ندے چی ہر مور بدوکالا پورا کئی دا اس ضروری نہ دا کہ دو کاروں نے مخی کٹ گئی دسی نے اتفی تامو کٹ کو کہ مخی دو کار نے دومر گناہ پی نشت یہ دا مطلب نہ کہ مخی کٹ کنو مور پلار گناہگار شو ایس گناہ نشت
دا د یو بل مسلې د پاره وي د بل مسلې ورنه هغه حکم که مخکې کټ کړي رستو آیات کې را روان فإن أراد فصالا عن تراض وتشاور که مخکې دو کارونه کټ کړي مشورې هم ګناه نه نه دا مسله دی یو بل شي د پاره بیانې حولین کاملین مسله دا حولین کاملین مسله دی د پاره نه چې دا واجب ده نه مخکې هم کټ کول شي آیات را روان حولین کاملین مسله کې بلې مسلې ته اشاره ده اغا حرمت کی راضی حرمت رضائی جنہ لگ پیو بالحرامیگی حرمت رضائی الراضی چی پیو سینج خزی دوارا جمشی و دوارا دو کالنی پورا کری حولین کاملین کی دن چلی یا لکو وانا پوئی گئے حولین کاملین کی اشارت دے مجھے ارزاتا اغا مسئلے تے اشارت اغا حرمت رضائی چی راضی دا الک جنہ پیو بل اغا ال راضی چی پیو سینہ خزی جمشی ادو کالو کے دن لئی کر دو کالو نبڑاو پیو سینہ جمشو دے سر حرمت رضائی نراضی اغا لچی حولین کدوالا بڑاو شوی دا حولین نا یا یو بڑاو شوی حرمت میں چی پا دن لئی پوشوے پا دی باری کا مسئلہ دا دیگ پار نده چه خامخا واجب ده چه دو کال ارزابا نرا روان ده فین اراده فصالا عن تراضی مخیم کٹ کولش دا دیو بلی مسئلی ته اشارت ده اگا حرمت رضائی چه راضی علا چه بچه علک جینه حولین کی دا حولین ننیوت که دا حولین نوتو بیا جمشو حرمت رضائی دا دی وجنه مالکیان یو مسئله بیانی مالکیان وی که یو قلا کې ټول خلق اوسېدو خزم ګرځي سړی پکې ګرځي او ستر فرض ده اجي یو بل نه ستر نشي کوله دا سړی خزي حالانکه هیڅ نه دی دیو او دنیا کې متقیان خلق شته ډېر که ستر دیو بل نه نشي کوله مجبورن دغه مالکی وی ما مالکی دا خزر دې سړی ته ارزاو کی پیدا و دا مالکیان مسله اس خیر دے کجیرہ دا دمری اور کی کا ضعیفہ مسئلہ دے امام صاحب توبہ دے مور نشون اسم ستر کولی شما کئی با مور نشون ارزا چه ثابت کی جا پا مودہ کی ثابت دا مودین ها خواجی چی یہ سر ارزا نکی دے ارزا مودہ چه حرمت ثابت کی ادو کالا ہم دا مسئلہ باہر تقبیر ما تا غورا اس جو مخی لگی خزه خو بستایر ذاکی بچی تا نو که ده خزه بچه ده ستام بچه ده بوری زویا سخو نو نان نفقد اسم ده خزه پخاون واجب خاص کر پا مدد ارزا کی چستاب بچی تا پیور کئی نو نفقه خوی در باندیوا اس بیدر لحاظ سا پا مدد ارزا کی بچه امراوڑے دے ارزام کئی اس بے خصوصی لحاظ ده نفقه ساتے یو سلور سے رسی چوک ولی جگوا نو دا خو پدی نکی چی تیرا کی دی امامت کرده 3000 روپے راولی و توی چه خراسان ولی خراسان ارزا سر مور ډیر کمزوری کی بے حد نو نفقه خو پتا وا اس خصوصی لحاظ بے سات یو سلور سے رسی چوک ولی جگوا کم از کم لال شد تسکین درد پار سلور شپک چرگانم که دوی خورا داغی مسئلے تیشار وعلى المولود لو سمانا الذي ولد له سوج خاون على المولود له فخاون رزق ند بخصوصیت رزق د مرزیجه وکسوت کله کله د خوشالولو د پاره باړې تلاشا د خزو د کپړونو نمونه خي سو ته وي باچا ګور یو کپړې د خزو نومې خزه ماوالا یعنی فيه لطافت خزو کپړونو نمونه خي یو کپړې د نومې خزه ماوالا نور یاد دي کا اوربالا نام خو پورا لے اوربالا دا نمونن ورشه اوربال راوڑا چه پای ورک
فمولود لو فزود رزق ددی برابر ولدی بالخصوص جامر دی بالمعروف معروف سمانا بچے رزق او جامع چ ورکی بالمعروف بل ترجمونه که موافقا لحال الزوج موافقا نفقه او رزق د خدي فوفق د حال د زوج ده که خزه د نواب د کوروا د نواب خو طالب کړه دے طالب د پلوسه امام کړه دے خزه د نواب لور مطالبه نکي سار یو چرګ ما خام کینا ثانیه اور تا جنو معلوم چرے می جمان کی دیرا کړه دے غت بالټه می ولا غسره دو بچے غاړی ته چولی دو بچے ډک راوړي بالټي ډک راوړي زبه ما کوټن راوړم وحجرا کا چرګه نفقه به اعتبار خدای شان دې دغه وظیفو ټکړو کې داسې اثرې چې د استاد خدای او میاش پس بدلاس په نوالو نه در دې وظیفو سره کا خوري او خره کې نیمه خور رزقون نوکل بالمعروف موافقا لحال الزوج لا تکلف نفس بوج بنشو ټوله په یو سړي مگر په قدر د طاقت دغه مبین کا لا تزار دے بیان هغه اجمال کا دے بیان څنګه تکلیف یو بلته نور کوي ابدات لا تزار والدتم بولدها دا هغه بیان هم مجمل دا ضرر بنشي رسول والدیتا په ولد چک او ته وی بیمار ما کله بیمار رب تو ګور بیمار ټي بي کیس میں دے خو کور میکول په زب ختم شم معنا بخلاص شي بل مرجع ولو ګور غل پیسې ورکځن نو ته ورته دا نو دا امام ډیر بدخوې اکثر دا امام ډیر بدخوې اچ کو تر شي وټ پوچا دا لگا نو بس کی خبر بل بولو ګور لا تزار ضرر بنشی رسول والدیتا فارزاد ولد ولا مولود لو ضرر بنشی رسول پلاتا بولدی پولد سما قید پہ کیجے تاخوا غوری رانو فکم دنو ختم سوکینا ختم زمانگ انکم سے زمانگ آمدن یا ختوم یا جنائز جنازه بیا پیخیږي یا بن پیخیږي اخد الله سر تعلق ساتي پاتې شو ختم نو هغه استادانو پیسې باندې کې په ختم نو کوم اب هم نه څنګه سلو سره غوړي راوړه دغه د کمې راو پلار ته بدل نه اوس کو پلار بڑیندا خرچه بسوک پلار نشتا وعلى الوارث مثل ذلك کپلار بڑیا وارثانی دا خدمت دا والدی پا آغی التدیر حولین کامل ہے خضب پیور کئی بچی تا حولین کاملین دا واجب نہ دے ان ارادا فصالا کا ارادہ للخذ خاون فصال فتام دا کٹکول دا تین دا بچی چا کٹکول انترازم باہمی رضا سرا وتشاورن باہمی مشاورت سرا فلا جناح علیہم پدی اس گناہ نشتا بچے او مسئلہ ہو رہے دا طبی مسئلہ طبی کلا کلا دا فقی مسئلہ دی شریعت دی شریع مسئلہ دی سے گپ نہ لگو گپ کلا کلا خزا دویم یو بچے ترخ کے دے حمل والی یو بچے ترخ کے دے حمل اس جدی خزی پاید دی بچی دا ورکول تی بیدها سر زہر دی نبور اس پا ورکول تی بیدها سر پس تا حمل غستون دا دل زہر نو کاوی چی زما حمل دے بس تی بلا بوگور ان اردتو دا خوچ خپل مور پا ورکول عربو کی بخپل مندو پا نورکول مرجع بے کتا اغیر بے اجرت ورکول لیکن کا ارادہ لرائے کہ مرجعہ پیدا کے دا اولاد دا پارا لا جناح علیکم حس گناہ پلی کی نش یو شرط بئی اذا سلمتم کلچ تاسو ورکون کیے ما دا اغا اجرت آتے تم چی تاسو من لیجی پخپل زان کلچ ورکے اغا اجرت چکم پزان جو من لی بالمعروف دا شریعت مطابق
ویریږي د الله نه پوه شه الله په هغه چې کوم عمل کوي الله په بصیر علیم دی. مخکې راغی عدت د متوفى عنها زوجها ښځه چې مړه شوه اوس سبقیت لسانی وشو خاوند مړ شو ښځه به عدت تېري عدت د متوفى عنها زوجها 4 اشهر وعشره 4 میاشتې الله سپوږ څو چې دا عدت نه تېر دا بل خاوند سره نکاح نشو. هغه کسان یتوفون منکم چې مړه شو په تاسو کې یذرون پر خود د ځان وروسته خځه دا خځه به انتظار کوي په خپل ځانونو یعنی بل خاوند سره باندې کانک سوره به عدت تیری 4 میاشتې الله سره دي چې دا تیر شنو بل خاوند زمانه د عدت کې بل خاوند نشي. اذا بلغنا اجلهم کله چې پوره شری دی عدت دغه مذکور اس ګنا نیچه 50 اے اولیاء ترجمه غلطه نه کله چې عدت د دې پوره عدت د وفات او اولیاء او پلارا او کاکا او تر اس ګنا نیچه 50 په بار د اغه نکاح کې چې کيه د فيما په بار د عمل چې کيه د خځه په بار د خپل نفوسو کې د شریعت مطابق سمان او پلارا او بابا او نیکو او تر د خځه عدت پوره شو د خاون اوس کده د بل خاون بندوبس کوي دا بل خاون سره نکاح کوي نو او پلار او تر په مقدام منه کوا تعالی حق د منی نشته پرېده چې بل سره وکي په بار د هغه خبرو کې چې کوي دا خځه په بار د خپل زارو فیصله کوي په بار د خپل زارو مبلک بشرط معروف مغه ترجمه ته په حق د اعتراض نه لري بل سره جو کی بشرط چې کوف سره کوف که غیر کوفی بیا کوچ الله هغه چې کوم عمل کوي خبردار ما ته ګوره زمانه چې په انداسه وای ترجمه دیوسی خذا په زمانه د عدت کې دا 4 اشهر و 10 کې دا دغه زمانه کې چې عدت کې رته ته سری نشوي دي چې ما وکړه طالبان ډیر خامخالي نو په جمعهتونو کې روز شپې کې لري هغه د مصلحتونو نه خبر نه پازي ولې پوي بالفرض خدای دې کی د تعلیم مشرور نو دغه روندار وا کون شو زمانه د عدت کا نو په زمانه د عدت کې نه بو سر نکاح کې نه بو ته اورونه طالب خو به صبر لال ځان سره سو کې له ور یو سو سیوانه مور رونداري چې کوم دی نو په حداد کې د زمانه د غم کې دا وسره کې ناستو بس چې خدای دې خیر کړي دلاله د اساس ترجمه کې شامل دلاله د مرګ سورې جو شو لخه بس چې تقریبا هغه د الله سره پات کې دیو پروا مکوا ما استاد په کله د جمعه خو چې د الله سره کې چې خیر یو غلط بچو کو هم دغه ترجمه دغه د بلې نشته دا حماریتونه کې دغه خلد وینو راکړه زمانه د حداد د غم دا تعبیر مکو ها که خامخانه صبرېږي چل د تخل دا موای چې استاد مې پوي کړی د خیر یو ته میری چې غلط بچو کاږي دا نه عقل نو عقل کینا خزي په دې خبرو ډیر خې پوي دا غي تبع اشاره وتویلا لا ملشو رب دې وبخیو لالا سره زما ډېر تعلق محبت او لالا کې ډېر خوبه وي او پدې باندې خوشاله چې ساغون ته حسینا جمیله عفیفه خلیقه دا ولا الله ور کړو یاره چې ما تم ته دعا کوه چې مالم الله ساغون ته حسینا عفیفه جمیله اسو کو طالب بلتوی دور جاهلات چې پدې نه پوي ذات نو لیا پوي نشو چې دا اشاره چاته خو عقل کې ده اخرى او انغلا دکشا نو داسې چې وای چې دکشن دا وای کنه چې جی تناول فرمایه نو کته وته دکشا وای نو تر دی راځي اکه جی تناول فرمایه نو هغه څه کوم نه خورا نو
بالکل سړی توپ دکه سړی شه اگر کته طالب عزیز ولې نه پوهېږي ښا داسې ونه وایي چې استاد براشي که خیر یو ډک بچو کا نه نه اشاره لا جناح علیکم سوال پتا سنشتا فی ما پبارد اغه کې عرستم بی چې تاسو اشاره کوي پاغه سره او هغه اشاره سی من خطبت النساء پیغام د نکاح خزیتا پیغام خو په اشارو خطبه پیغام یا خدا شوکا کنی بیا بل ډیره خبره زاده چې زمانه د حداد کې اړو ذکر مکو او اکننتم فی انفسکم یا پټیو سات کې پړ کې چې خیری دا زمانہ ختم شونو بیا بغړل پټیو سات علم الله رب تعلم انکم ستذکرون چې تاسو باندې خپل غدی ته ذکر د نکاح کې نه پیغام استاد پوي کړ دا مکو اشاره ټیک دی اشاره کوي یار جی دعا کوي چې مال استغفر ته حسینه کې ولا پوي نه شو لیکن لا توعدون وعدی وسره پټ پټ مکو چې استاد پوي شوی الا ان تقولوا وعدی بنکه او کته وای قول معروف نه مراد اشاره لیکن چې سو زمانه د عدت تا قسم مکو تړلو د نکاح تا په زمانه د عدت کې نکاح نه کیږي سو پور کیوں نہ رسی عدت خپل نیټه تا عدت کې نکاح نه کیږي پوشج اللہ عالم دے پاغا کستا سینہ کسے جی ویریگا دا اللہ نا پوش اللہ غفور لا جناح علیکم دا زی فقیر ما تا خیالو سان نو نیزے گا خود دورا لے خود آرام شکر دورا دا دیر دے ٹیم سدر ٹیم خواہ نو لکا خام خواہ دسم مات شو خواجہ محتمم سے براشی ضروری جگری بس و مختصر وقت تاسو داور بیا بدعا کو یا لکدا نغم لر امر